اوس بل خبر درکو بنو کې علاقې بل خلکو لخوا بجلی لوډ شډنګ او خراب لارو په اړه احتجاجي مظاهره کړې ده. مظاهرچیانو وینا ده چې بجلی مسله حل نشوه نو مکمل بنو کې به هړتال کولی شي. تفصیلات معلومو د خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم، تفصیلات نو خبر کې. بالکل، په بنو کې د تیرو یو سو میاشتنه په لوډ شیډنګ کې زیاته اضافه شوې ده، چې د دې په ځیر باندې نن د مانډان علاقو خلکو د نثار خان ایډوکیټ په مشرۍ کې هغې احتجاجي مظاهره وکړه. هغې نه وړاندې هغې دوی جرګه هم وکړه. دوی وایي دوی په دغه احتجاج کې د مانډان روډ باندې هم تفصیلي رڼا واچوله. هلکه دوی دا وایي چې مانډان روډ چې کوم دی هغه د تیرو څلورو کالو نه خراب پروت دی. په دې باندې غټ ګاډي دي چې دغه د وجه دلته کندات جوړ شوی دی، او کندات له وجې بیا دلته ګردونه دي. د هغې د وجې دوکانات او کورونه چې کوم دي هغه ورنه متاثره شوي دي. لکه دوی دا وایي چې مانډان روډ د پاره 22 کروڑ روپۍ ضرورت دی. دغه فنډ چې کوم دی هغه دی د بیوټیفیکیشن فنډ نه دوی ته جاري کړی شي چې دغه روډ 70,000 جوړ شي. دغه رنګ دوی په علاقې کې د لوډ شیډنګ باندې تفصیلي رڼا واچوله. لکه دوی دا وایي چې په مانډان علاقې کې سخت لوډ شیډنګ دی او ټریپنګ روان دی. دوی دا وایي چې د بجلی هیڅ قسمه بحران نشته دی، ځکه چې قومي ورځې او مذهبي اجتماع په موقع باندې بجلی چې کومه ده هغه بالکل نه ځي. نو په هغه وخت باندې د بجلی بحران چېرته نه مطلب بحران نه وي، نو هغه ټایم باندې بجلی بي وایي چې هغه چېرته نه ده پیدا شي. لکه دوی دا وایي چې دغه وابډه چې کومه ده هغه خپله منمني کوي. نو دوی دا وایي چې مانډان بجلی چې کومه ده هغه په یوه هفته کې سمه نه کړی شي. نو دوی به دغه احتجاج چې کوم دی دغه به دوی پوره په بنو کې کوي. نو دې سره سره دی د پښتونیار ایم پی ای چې کوم دی هغې لخوا میراخیل کې چې کوم یو ځان لا تحصیل جوړېږي، تحصیل میراخیل په نامه باندې، دوی د هغې باندې هم د غندنې اظهار وکړو. دوی دا وایي چې دغه تحصیل سره زمونږ درې جنه کونسل چې کوم دی خواجه مد مانډان دی، ورسره کوثر فتحیل دی، او ورسره مانډان جنه کونسل چې کوم دی هغه مونږ په هیڅ صورت باندې ورسره نه ګڼو. نو دوی دا وایي چې مونږ د تحصیل میراخیل چې کوم دی هغه دی پښتنیار چې کوم دی هغه په کمونه کې چې کوم دی اختلاف راولي. نو دې د وجې چې مونږ کوم دی د درې جنه کوستله چې کوم دی هغه به دغه تفصیل سره مونږ نه ځو. نو دې دا وایي چې مانډان روډ او بجلی مساله دې زر تر زر حل کړی شي، نه کني مونږ واز مونږ احتجاج چې کوم دی هغه ټول بنو کې کولی شي. ډېره مننه محمد وسیم تفصیل لپاره.